أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول صدق الله العظيم الله جل جلاله وأمن واله ومخشيت كلمات جهاد حكم ذكركم ورب العالمين جل جلاله وأمن واله لجهاد روحدل دلیل بیان کے کہ جہاد ضرورت کی دا چدا خدرزی حکم اللہ پاک فرمائی نا جواب ذکر کے گوری چی سوقتی دی رب العالمین جل جلاله وأمن واله چاہتا دی ہدایت ارادہ نیش ہوئے یا اللہ پاک چاہتا ہدایت لگئی ناغا کا دلائلوی جہادی کا ہر کی خبرین آقا بیادی پیغمبر تبدیلی کرینا ایس رب العالمین جل جلالہ و امن والہ مسلمانوں تا خصوصا تسلی ورکی رب العالمین جل جلالہ و امن والہ فرمائی چاہو مسلمانوں اور پیغمبرہ چدکیم کا سون کافرون دی و دی اللہ دی دین نبد دین یا دی اللہ دی دین نبدول کئی وشاق الرسولہ یا دی پیغمبر مخالفت کئی یا خاص کر پہ ایوہ سے من بعد ما تبینا لهم الہدى چکلا دین نا ہدایت ظاہر سی و تجوات سی چاہ ہدایت دغدا ایغ موجود بیادی مخالفت کے رب العالمین فرمائی لا یضر اللہ شیئا دا رب العالمین تا دیوشی سی درار دشور کولا دا تکلیف ارکوش دیو جنہ دغی ایس پرواما کئی جدا خلق کدی پیغمبر مخالفت کئی کدی اللہ دینین نا بندول کئی کپخبلا دا اللہ دینین نا بندول دا خلق پرواما کئی البتہ دی مردو و سیحبت اعمالهم رب العالمین دی اعمالی نزائی نوری دا بیان بار مرتب سے چلی کفار عملی نفدیز ہے خدا متعلق چندغ خلق دا عملی نیک عملی چی بغیر دی ایمان نئی ندا کی عمل چی کوئی فائدہ نکی خب دنیا شب رب العالمین جل جلالہ و امن والہ دی مرکئی چلی ایدت زندگی ورکو یا رب العالمین رزق فراخ ورکو رب العالمین فرمائی چی دغی دا عمل و دائشی چکیم دید پورا دا اللہ دی عذاب نا بچت کولو شیو آوان اللہ پاک ختم کی داوی نسیم منسیر شی داوی مسلمانوں نے پر قبضہ پنجا شیو روشی یا ایوہ الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم ورب العالمین فرمائے چاہیے کہ سنی چتوں سے ایمان روڑا دا تو سے دے اللہ و دے اللہ تبدری کہیے دیکھا چکلا دے اللہ و دے اللہ دے رسول تبدری بھی بھی دیتوں سے عمل ذہن کہیے کہیو سڑے دیر وقت عمل کہیو کچھ دے اللہ دے حکم مطابق نہیں دے نبی علیہ السلام دے ترقی مطابق نہیں دیر دے کا عمل میں کہیو خدا غدی کا عمل اللہ پاک دے کامل قبول رب العالمین فرمائے کہ تو سے اپنا اعمال دے دے کہ دا بچائی جد د چکی بار رضا سے جد میرے جے کو اللہ پاک اجر و کہ مس کا جد میں اللہ پاک قبول کو زکات میرے کام حج بیت اللہ کا کی امانہ کا رب العالمین فرمائے کہ دغ زے کول نوڑے بدغ دے پر شرط دادا جد اللہ و اللہ رسول تبدری رب العالمین
سره شو شای و د جناب نبی کریم علیه السلام ترتیب ورکړل شو شای دا غي مطابق عمل کول په دغه عمل الله پاک ځایونه بلکې دغه عمل چې کوم اجر او ثواب الله پاک په پروینه دي دا غي مکمل حساب او ثواب الله پاک انسان ته ورکړي ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلا يغفر الله لهم رب العالمین جل جلاله و امن واله فرمائے چکی میں هغه کسان دي چې هغه کافرون دي یا د الله د لیارې نه د الله د دین د باندې ثم ماتوا بیا دې نه باندې په دغه باندې برشي رب العالمین فرمائے فلا يغفر الله اعمالهم رب العالمین دغه خلق عملنا دغه خلق الله پاک دې نه معاف نکوي بلکې الله رب العالمین دغه خلق ته عذاب ورکوي اللہ پاک ہے اس کا لازم اللہ پاک نے بھی تو سے خاتمہ پہ ایمان بنے کدا خاتمہ پہ ایمان ہوئی بے کا سڑائی دیر بنا گوریا پیو نہیں وقت کو اللہ پاک دے جہنم در بسی ولیا کے بلس کی بنا گوری بے رب العالمین پر قیامت سے گناہ بڑی دے انسان دے مفقولی دے رب العالمین گناہ تا تلش کئی و انسان مفقولی خدای نبی رو تو ساما فشکی میں کسوں خاتمہ پر کفر روشی بدمت اللہ پاک دی مفی ایسے کسی ارادان ہے اللہ بدوشی فلا تہنو بے رب العالمین فرمائی چھے تو سے سڑیجی استیجی اما وتدعو تو سے دعوت چلائیے عربینی دخل الہ السلام اسلام تا صلح تا جوڑی تا وانتم العالون و تو سے پوچھا تو تھا کہ کلا تو سے دخل کے دعوت ورکی و دیتا رسول خون کیے یا رب العالمین فرمائے چھے تو سے اچھاتو ستا تو سے لروے صرف کمیو بشینوی واللہ معاکم و رب العالمین سراد تو سے دا ولائی یدرکم اعمالکم و رب العالمین تو سے عملے توے ایسے کسی نقصان دے انما الحیات الدنیا لعب و لہو و ان تؤمنوا و تتقوا یؤتکم اجورکم ولا یسألکم اموالکم رب العالمین فرمائے چھے دنیا تا زندگی تعلیمی دی شعور دی دی و بلاور دی رب العالمین فرمائے چھے بدابت دکان شے البتہ کا تو سے ایمان روڑی ہے اور تو سے اللہ نوی رجلی تقوی اختیار کیے ویؤتکم اجورکم رب العالمین تو سے تا اجرین مکمل در کو اللہ پاک اجرین مکمل در کو ولا يسألكم أموالكم ورب العالمين دتو سے نمول نو اس کا تدا اعتراض کہ قرآن و حدیث دے بدن ڈاکتا دوشل نہ ڈاکتا دے سردے نہ ڈاکتا دے قربانی نہ ڈاکتا دادے کا رب العالمین سلام فرمائے چھے ولا يسألكم أموالكم رب العالمین دتو سے نمولی نہ نمولی دے مطالق علماء فرمائے چھے رب العالمین مول دا حکیم زکوت چدا دا تو کسرائی شروع کی بداغ دا شے پسرے دا شے پسمیدہ دا شے کون سے تلوشتا مارے کوئی دا امدہ کے باندر سے لازمہ حصہ دا چکیم شیشے تکلیف کام دا دیکھ شی سلیش کی حصہ دیتا دا چکیم شیشے تکلیف دیتا دیکھ شی حصہ دیش کی ڈبل دم سے دیتا دم سے رب العالمین چی دا کیم سون کئی دا سون دا مدنہ کئی چی تو سے ٹول مول ہوئی بلکہ رب العالمین سکے در احتا ہوئی دکھا چی رب العالمین فرمائی فیقفکم بے تو سے تان کو دغا چی کتور دا اللہ پاک تو سے ٹول مول ہوئی بیتا بخلو بے تو سے مدامت ادرد تان سے اور تو سے وہ خلو کیے فیخرج العالکم رب العالمین البتا اللہ پاک تو سے اللہ باتین شہیدہ چکن پٹ شہیدہ دی رب العالمین آغا انتو سے وہ ظاہر ہے عرب مسلمان دنیا تنشے ہاں انتم ہاؤلائی تدعون لتنفقوا فی سبیل اللہ رب العالمین فرمائے چھے دعائیں تا سنتے چھے تو سنگیر بینیت اور سنتے پرا چھے دی اللہ پلیار سے خرچہ ہوگی وَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلْ مِدن بخل گئی وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلْ عَنْ نَفْسِهِ رب العالمین فرمائے چھے کہ بخل ہوگی ٹکولا ہو کے پریکول نہ ہو کے نہ زکوت پریکے نہ سردہ پریکے نہ قربانی ہو کے یا حید بیت اللہ در من فرد آنے ہو کے فرش ہے نہ ہو کے رب العالمین فرمائے چھے تب یا نہیں ہے اللہ پاک فرمائے چھے تب بخل و عمال امت بندی اللہ حفظ
जनाब नबी करीम अलैहिस्सलाम कसम कोई कहना चाहिए और सदक़े सर अल्लाह पाक बोल दे रही और कमाई ना सदक़े तर अल्लाह पाक बोल दे रही और कमाई ना मुझे मित्तों को खुलो के ना देते वो खुलो इधर बिल्कुल नुकसान से दादा होता था वह अंतुल फ़ुक़रा रब्बुल आलमीन फरमाए चित्तों से मुख्ताज है अल्लाह पाक अनीदा वइन ततवल्लौ यस्तबदिल कौमन गैरकुम रब्बुल आलमीन फरमाए कि कतो से तकदीर तकुगे दे दलो था रब्बुल आलमीन तो से बदला से अल्लाह पाक बल को दो तफसीर इब्न कसीर तावी लिखी थी इस वक्त जनाब नबी करीम अलैहिस्सलाम आयत करीमा तिलावत को हज़रत सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन अर्ज़ को वेश या रसूल अल्लाह दी निस्ब बदला से अल्लाह पाक बल को दो कहना उसके तरफ जनाब नबी करीम अलैहिस्सलाम सर पहुँचा हज़रत सलमान फ़ारसी सलमान फ़ारसी अजमी फ़ारसीबान ईरान सलमान फ़ारसी दोस्तों जनाब नबी करीम अलैहिस्सलाम ने सलमान फ़ारसी को मदद मदद दोस्तों जिम्मेदार थे कि उसके सबखान का अल्लाह पाक पे दो कही अब या नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाए जदात खल्क में दोषी चिकादा दीन दे सूर्यास तेरे तो चिक्सी कोस बेदा खल्क कोस को से चिक्सी और दे सूर्यास तेरे दे दीन बिहार किस उलमा फरमाए जलालुद्दीन सैयदी रहमतुल्लाह के लिए उलमा फरमाए जदीदा वे खल्क ने मुराद की मदीन से वे दे सूर्यास तेरे तो और चिक्सी इधर ना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि भी उस इमाम से मुराद है जिदा अरबीनो सहाबीनो अली तबीयु सहाबे किरामी लिदनी पैगंबर दो लिदना कुछ किम मेहनत दे दिन दे करदा किम तजदीद दे दिन दे करदा अबल चलदा दागा वजलो चटोला दुनिया पर सरेरे है से तकसीम थे टोला दुनिया सरेरे इमामों दी कना बददरे है से दुनिया चलो दाद इमाम से पुमादा दा सलारे है शायद गदर दरे इमाम ने पुमादा इमाम से मदा टोला दुनिया से मिल गया देखा चेते कि मत तकवा कि मत परस्परी हुआ दा खबर अब पर रमजान से तो हमेशा हुई दा स्टेज और दाहर में पड़ना जे दो बंदे या दरे बंदे या ये बंदे स्पिता खत्म नहीं होते पर रमजान से दा करेंगे सर्वेश को लगातार रजा परीक्षण तो सर्वेश को लगातार दरजा दे स्पेक्ट को लगातार दे मुक्तन का दुश्मन ने खबर मिस करा चिकिम तो ना इमाम से पुनदा बतला बदम तो इमाम से अविया दरा जो कुरान करीम खत्म नहीं करा तो टोला दुनिया से चिपखाना का बाशे बदवेरा कते से खत्म करा था अगर दरे का सो अगर दरे का तो नशी जो हज़रत इंडिविजुअल तो सदैव में आदम मुखलिफा नच बैतुल्लाह तो नहीं बैठे बैतुल्लाह ये बाकायदा है कोई लोड़ी उधर है तो बेरे करते नाफ निया के उधर मदा के सब शास्त्रा तब कोई लोड़ी को नहीं पता शी पोस्ट से ये बड़े चेतार खरीब आया केवे तो अपना देर तक केवे ना तो कमाला चीज़ है पाबला में पोस्ट से दवाला और पिंदला से पेरे दिलावाते हो itu amra kata cicik se biasip sa pagka sa patik sa do abia pinzala sa piret tilawat pinzala sa piret tilawat yo badera kata se Quran karim khana kapash na lakima khana kami ke tare de ajone katala katalina Allah pak tabiru kusitara pada shene na dwara kata se de Quran karim khatam kara da patolo ummat sidre ka suna kali दाइमा में आदम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि इधर पंद्रह से तकरीबन 1200-1300 उलमा मौजूद हुई इधर में टोले तनख्वाह इधर पूरे करो और इधर पंद्रह से तकरीबन 20-25 हज़ार न होता 40-45 हज़ार राशि तलेबों में इधर पंद्रह से दाइमा इमाम से रहमतुल्लाह अलैहि पंद्रह से दोस्ती उधर में तो कुरान व हदीस हुए वही जगह टोला खर्चा हुआ जबरदस्त वही ताजेर दे कपड़े
وردا ته نو چې میرو ته لکه میرو ته د تبلیغ ولرو چې دا لا یاد کملا درته وي بدا لا یاد مشو کر بری نه امام صاحب رحمت الله علیه د کپڑے تجیر دا د تجیر نو چې یو دوا دي کړي نه لکه میرو ته چې دي کړایو ایک باید بقاعده به بخش کارخانه وي د بقاعده وفا بصره چې څومره کسونه مدغه شي د هر سړی نه خاص کر غریبون مسکینون یتیمون ټول ډېر دغه دا ویډه زما یې په مدینه دغه ټول ته کپڑے د امام صاحب کرنا رسول یو نه یو ګټه کپڑا ورته یو څه دغه او پریدا ایک چا کپڑا یو لا دوی نه چې دا په بازار شو شارټ دغه کپڑا باندې کړه پټه چې دا بازار شو ختم شلا بدا کپڑا روي است چیرې ته به په توګین درېګین کی مات مده خرج اګین درېګین کی مات مده امام صاحب ته چې څو وخت وروړي یو الله کریم دی منافع وروړي 1 लाख درهم منافع دا خو ګټه دی هغه څه په موږ امام صاحب ته رجسټر وروړو چې دا موږ څه په دې منافع چې دا تقریبا 20000 درهم ده تو دا 1 लाख درهم د کیمه نه ګټه دی وروړو دا حالات ته بیان دوی چې څه دې چې کله خلک مجبور شو کاته لګي د مطلب د وخت افتکار کړو د خلک مجبوري ده په لګټ دی ورته امام صاحب رحمت الله علیه ورته فرمایي چې اسمت دا پته نه لګي چې دا یو لاک دی شل د لداغه د شل دا پته دا پته نه لګي چې تاسو مو کې دي هغه خپل په پته ده د دې وجه د 1 लाख درهم چې څومره د ټول صدقه سوال دې یو فارسی کنه 56 کروڑ دینار د دې میراث کړو 56 کروڑ سپیر باندې 25 کروڑ دینار دا دې امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د میراث کړو دا دغه راغی چې د دولت ویسه مسره دې چې د درس مدرسه چلولې چې 1200 علماوی دغه تنخیه ودنه دا امام صاحب ذکر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله سوریاس دې ته دین چکشي به داخل شي ورچکشي داخل شي ورچکشي د امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ د سلمان فارسی رحمۃ اللہ علیہ د رسول الله پاک د مقام ته رسول نبی علیہ السلام ته پښتنه وکړه چې وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ كَچِرْتَ مِنْ یمشي وګرځي په بل مش په دې په بل کوم کې پیدا شي نبی علیہ السلام سلمان فردی په ورته باندې لاس شنو چې دا ودا سړای وي چې دا نسل بدعتي چې اثریاس دې تدین چکشیا به دې کیسه اسای سورۃ فاتحه بسم الله الرحمن الرحیم ان الذين كفروا رب العالمین فرمائی پتہ کہ سراغ کسن کفروا جدی کفرون دی وصدوا دی منسوی دی عن سبیل اللہ دل یرد اللہ رب العالمین وشاق الرسول ودی دین کے مخالفت کی دی پیغمبر ام بعد ما ورسد اغنا تبین جنا ہنشی لهم دین را الہدا ہدایت ام تربت مخالفت اغا شکل چکلا حق تظاہر شی ودا ډېر د افسوس په الله پاک باندې دا شی ډېر پاتې نه ورکه د نبی د وجنه تړای مخالفت وکي بیا هغه څنګه د په دې کې سړی پیژني او چې دا پیژني د مخالفت کوي یا دا شی په الله پاک باندې ډېر پاتې نه رب العالمین فرمایي لا یذر الله هیڅ کله درور ولته الله پاک د شی ادیو شي وسيحبط اعمالهم وزر رب العالمین دای کی عمل دي یا ایها الذین آمنوا کسانی چې تاسو ایمان وروړه دا اطیعوا الله تاسو تبدری کوي د الله واطیعوا الرسول او تبدری کوي د پیغمبر ولا تبدلوا اعمالکم تاسو ځای کوي ما عمل چې عمل کوي په پیغمبر په طریقه نه دا عمل وی الله پاک ځای کوي نو الله پاک فرمایي چې عمل ځای کوه ان الذين كفروا كفروا جدي كفروا وصدوا عن سبيل الله
ودي منسوي دي دليار دي الله پاک ثم ما تو دغه نبات مرشي وهم كفار ودي كافرون مغته منكروني فلا يغفر الله لهم بهش كلا الله پاک معفو دي لرا لهم دي لرا فلا تهنوا بتوسي اي مسلمانون سستيجي ما استريي ما وتدعو الى السلام وتشر بيدي داخل سلكتا اسلام دا جوڑتا وانتم الاعلون وتوسي عليه مستوى والله الله پاک دا معكم سراد توسي دا ولا يتركم اعمالكم رب العالمين نقصان نظر کے عمل دي توسي دا انما الحياه الدنيا متكثر الدين دنيا چدا لاغه بندال نبي دي ولا هو دلتو کی دیوا تمشادو وان تؤمنوا كجنة في ایمان روڑی وتتقوا جل پاک نویر يؤتكم برب العالمين در کو توسي دا وجوركم اجر دي توسي الله پاک تمنو توسي دا نصیب ولا يسألكم رب العالمين مطلبات کے دي توسي دا اموالكم در ټول بول يسألكم وها كچر رب العالمين در ټول بول سو کی فيكفكم بتوسي پاک دي زړه تنشي وتبخلوا توسي بخل کوي ويخرج ادعانكم رب العالمين ظاهري خلي اغبتين دي توسي چې په دلش کې هدايه چې د الله پاک دلش کې حساب وړي الله پاک دا وړي دغه شی ته اخلي اده درو ابو خچ په دې سند نه دا الله پاک خلي اده راي بس در الله پاک وجه دا الله پاک په دې کې په دا ها انتم رب العالمین فرمایي چې دا کا سوچي دي ها اولای دا کا سوچي تو دعاو نظر بدل شي لتنفقوا دې پر چې خرچاو په فی سبیل الله بلیار د الله پاک شه فمنكم مثل دين من أغسك يبخل چدي بخل كي ورب العالمين فرمائے ومن يبخل أغسك بخل كي فإنما متاك اكسر يبخل دا بخل كي عن نفسه ددنا قلنا يدخل زنتا وبعد رسول والله الله رب العالمين چلا الغني دا بپروادا وأنتم الفقراء وتصف محتاج استاغو خلقا وإن تتولوا كچر تسعبر ددروسا يستبدل قوما رب العالمین بدل کے یقوم غیرکم چاکم میں غیر تو سے نہیں آوے عرب نبی آئے مہاجرین و انصار نہیں بلکہ عجب نبی سمّا دغد بعد لا یکون امثالکم بیاوی نہیں تو لرہ تو سے لرہ ایسے کے سب مثال تو سے لرہ ایسے کے سب مثال ہمیں توقع اللہ پاک ایمی جو تو سے کبھر اور شہر آمنی نماز رب العالمین خدا نبی نماز ورکتب عبادت اللہ پاک رب العالمين خدا دې موږ د وین دې موږ د اورېدل دې موږ د مستعب دې کلام دا رب دې موږ د خپل دربار څخه کېږي یا الله دې موږ دې ګناه دې پر ایمان فراو کړه یا الله دې تو دې رضا دې پر یو سبب کړه رب العالمین خدا دې موږ دې دې مشترک دې موږ تلاوتنا ختمینه یا الله پاک هر څه څه ته عبادت کوي الله پاک رب العالمین خدا یې مسلمانانو محروم مانه خدا ته دې تو حبیب کی ودي فرميني دي الله پاک دا غیر مستقبل احسان نصیب رب العالمین خدا میں تحذير جامع دا دین کی کسونے دے مشتری کے کسونے سے بڑا کسونے تعاون مشتری اللہ پاک دے گا وہ دفلا یا اللہ پاک دے تو مسلمانوں نے دنیا کی مشکلات پریشانی کو لاگے دنا رب العالمین خدا میں قرآن اہل اسلام کی صبر دی یا اللہ کو دا شفاء کا بلا اجل نصیب فرمائے یہ بیماروں اگر ٹیلیفون کرا ہوئے خاص کر ترجمہ سے واقعی وكيف سيدنا رمضان يستوى رجال سيدي رب العالمين خدا اختا وسمر بمرنا اهل الاسلام خدا بلدا شفاء بلا اجل نصيب فرمائے رب العالمین خدا سمر بمرنا اهل الاسلام دے رب مغفرت نصیب فرمائے یا اللہ مستقبل رضا بمرنا نصیب فرمائے رب العالمین خدا تعالی مشرفین نصر سے وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم